بس بريد صغير مالك كشنا يسرع كشنا لا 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 ما كمان لا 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 شنا لا مثلا لا سي شنا لا ما كان لا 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 والله ايش دكشيني لا جوني دكشيني لا جوني لا لا ما كمان لا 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 دكشيني لا جوني دكشيني لا جوني لا بنجاه وجوا بس لا جوني دكشيني لا يشان يركض نسيني لا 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 جلسة بلي زنصر نفردي لا زنصر فريدة بلي نفردي نسيني لا جوندي تصرك شيني لا بايسيدي سردال سر بايسيدر كيدا لا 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 ايوانا ماني خلا تشادا وخدي تشابڑي اي لا تكلا ما داوخلا اي لا وصل سوا زي سرك شين نفسه لا نشني لا لا ما كان لا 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 شتا مندي سي ودي شرال ودي شرال اوه زانو شو مساجي سو زانو شو نرجع تقول نسي كورتا بس لا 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 سو ارسا كورتا سيكل سدي سراس مكا هو كلا تر صح هو صح لا سنة نفس بس الدكان كان صح كلا ليزا نسي كورتا نندي alto mushkara spado بس سيدو داوك صدا داټه پرایوک صدې کې بده دالته وسماله دې کې بده شپایشا کې خولا جوړ کوم تا او لړمون خوري لا بس لا لړمون درو کله لړ كنا وکای نرکای زکه قسم دې کړه اکا کړه دې دا او وچ کړه دې سازي هادي ملکا پنځای سره وشو لا سنة سيدا نه چای سره نسي سيدا اته ځخ پلا کې وسره سي ماشي يا پنځای سره وشو سنة وزير پسر چکشا لا دوی سپیډي وای لا مړه نشو بده وایلا وا لا سنة وای پسر چکشا سي د سار باندې وای اسي هو سنة بايوس نه وای سالبيا اته وای چې سا کورته سا دا کورته وشړه لا بس ويدا ویدا بیا کښینه د بلاک باندې کښینه سره وصل بلاک باندې سره کښینه ملکه دالته سره کښینه لا بس نشني ویلې نه کښینی لا نشني کښې دني مړه لږ د کښینی لا سكنة كنت نه چې کورته ته چې ماسه بیا شوف كنت لا او لا ده لازم یا خو ستې نه دی وته ورځي لازم وایډر کا لا لا وایډر کا ده لازم وایډر کا لا او بیا یې تیا ویلې چې ډراو دي هذا سكنة وصل ملکه سرکشنه لا د کې نه سره یو چپس نه روخلا بس نخلي یو چپس د تیار کا بس نكا ایریک بس يا ده لازم ملکه یو سپیډه ایرکا ملکه نه ډارې شي ده لازم صبر مړه سات تشارو